یو فرانسیسی سیلګر د نړۍ زیاتره برخه د یو بل نه په لفټ اخیستو کتلې ده او د ده سفر له روان دی. ګورو په دې اقله د مبارک علي یو خصوصي رپورټ. لودویک هبلر د فرانس 30 کلن سیلګر د نړۍ یوازینی تن دی کوم چې د یو بل نه لفټ اخلي او په دې چلې د نیمې نه زیاته دنیا کتلې ده. هبلر د دې خوندور او عجیبه سفر شروعات 15 کاله اګاهو د جنوري په وړومبۍ نیټه کال 2003 کې د خپل ملک فرانس ښاري سټراس